نن یو شی به تاسو نوٹ کړی ٹھیک ته چا کم لاړل اعتراضات به موږ یې خپل کړی خدا یو خبره پر اثر د پرشر یو مرګری منی چې یو انسان هم پکې داسې نه و چې هغه دې دا ویلې چې زه امن غواړم امن ته د رسېدو لار به مختلفه وي ابله مولانا فضل الرحمن خپله لار وي او د سراج الحق به خپله لار وي او د محمود خان به خپله لار وي او د اسفند یار به خپله لار وي خو کم از کم نن دنیا ته دا ثابته شوه چې که د هر یو سوچ او د هر یو فکر پښتون دی هغه امن غواړي نو موږ هغې امن لره پاڅېدو یو خبره بله کول غواړم اول خو زه د ټولو هغو ملګرو چا بله ورځ موږ سره باجوړ ته تللي وو شکریا یادا کوم خو ورسره دا هم ښکاره وایي ټیک ده ټیرګی سو شو ما یې ملګرو ته خندل میا صاحب دوی ته مې خندل میا چې یاره خو دی زه اولق د وخت نه پس چرته م ټیرګی شمیرګی نو خوړلې ولا هغه خوند م هېر شوی اوس یې راته بله ورځ باجوړ کې بیا خو خونده خو دونه ګران کار نه دی که خیری سر کې تی موږ هم یریدو خو دونه ګران کار نه دی اوس یې ځان له کار زه کوم که چې هغه خوند راله بیا داخلې کړ او دا بالکل ښکاره ویم په جار ویم آیندم که لکه د باجوړو سې واقع خدای مه که کوم ځای کېږي د باچا خان بابا د دې سرې جنډې سپایان به ورله خپل ځان رسۍ که خیری زه خبرې ډېرې اوږدوم نه دا یوه خبره دا خاص کر هغه کرام الکاتبین ته د پرېسوالو وروڼو ته ویم نن موږ لګیا یو نن زه مینت هم کوم نن زه زاریم کوم نن زه جرګه هم کوم نن زه ننواتم هغه لاس منې کوم کوم لاس چې د پښتون وینه تویي خو نن زه مینت او زاری کوم مه باید سبا یو داسې وخت راشي چې بیا خبره د مینه ته د زارۍ نه وځي بیا به زه هغې لاس ته لاس ورچوم زه به لاس ورچوم ضرور به یې د هغې لاسونه کیدای شي زما دواړه لاسه ماتشي خو چې زما دواړه لاسه ماتېږي د هغې یو لاس به راسره خامخا ماتېږي هغه وخت نه باید چې خلک وي سړی والله یو کوي بل یادي امو ښځو کې زه ناست وم تاسو به هم ډېرو کتلي هغه باجوړ د واقعې نه پچې شوکت سلطان صاحب راپاڅېد میجر جنرل او هغه کوم خپل پرېس کانفرنس یې کوو دا به تاسو مو اورېدلي دوه ډېرې عجیبه خبرې هغې کې ماته ښکاره شوې یو دا چې شوکت سلطان صاحب وایي چې مونږ ته خو ډېر مخکې نه پته وه چې دلته کې دهشتګرد ډرینګ کېږي نه ده خدای بدبخت چې تا ته پته وه چې دغلته دهشتګرد ډرینګ کېږي نو د دغې ماسخوتنه پورې د ورسره دا خبرې ترې ولې کولې او چې خبرو له راغلې خو نیولې به د اوګي په دې نیولو اتکړی به دې ورچولو قوم ته به دې مخامخ کړی وو که نه او دویم دا چې ته وایې چې دا ته څه وایې دا صحیح دي ته بیا دنیا ولې منې کوې چې دی دې لاړ شي او دی دې هغه موقه ووي کوم ځای کې کوم ځای کې چې اطلاعاتو باندې قدغنونه ولګي بیا د پیش نه په شمخان جوړېږي هلته هېڅوک هم داسې پاتې نه شو چې هغې د هغې واقعاتو نه خبر نه شو چې په باجوړ کې څه شي خو هسې هغه خپله مشروطي او خپل دغه کو او نران خو بیا دونه دي چې زما خیل زموږ دا مرګري ګوان دي یعنی عجوبه لوبه دا به ټوپک هغې سره وو سوټي هغې سره وو ټیرګیس هغې سره وو او زموږ ملګرو چې تش کاڼي راواخېستل نه یې ملېشې ولو چې څومره ساټې لولي دي په خدای قسمې که تاسو یې اندازه کولی شئ ډېر تاسو کې هغلته وی تاسو به لیدلي بیا په دې تارکوري سړک په خدای قسمې سره د ټوپکو چې هغې کې مې منډې والي دي او کوم دردونه یې خوړلي خو زه د باچا خان بابا د سوچ او د فکر بچو ته
سلام پیش کو ډېر لویو سلام په هغه روز کړی دا خپل واده چې کومه قوم سره کړی وا چې را باجوړ خورې ته بوزو هغه خورې ته ځان ورته او پاکې خورې جلڅو کړه واپس رالو او ما چې درته څنګه وې آینده خدای مکه خدای مکه که دغسې یو واقعه وي بیا به ورلکه خیر ځان رسو زه که دې نن حاجي صاحب حاجي بلور صاحب افضلخان لالا حاجي عدیل افراسیاب لطیف لالا عمران میا افتخار حیدر حیدروتی او د دې ټولو شکریا ادا نه کوم ځکه چې ریښتیا خبره داده چې هسې نوم خو به پې دې ټولو ما له پې نوم راکړه خو مونږ خو تشه په شریکه یو فیصله کړې وه هغه نوره خواري او خسکي چې ونه هغه خو ټوله دې ټولو کړې ده یو یو فرد پسې ځان رسولی دی زه مشکور یم د پټۍ د طرفه ستاسو د ټولو ستاسو د کمیټې او بیا دلته چې کوم انتظامات کومو ملګرو کړي دي د هغې ټولو مشکور یم نو مېلمنو یو وارې بیا شکریا ادا کوم د ټولو مېلمنو که هغه هر سوچ او هر فکر سره هغې تعلق ساته جګړه صاحب نولي صرف جګړه صاحب یو خبره تا ته کوم چې مونږ خو حالانکه دا مونږ وایو چې حالانکه د پاکستان جمهوریت چې دی دا د پنجاب ډکټیټرشپ دی خو د جمهوریت جنگ زما د وراثت جنگ دی پاچا خانم ټول عمر د جمهوریت جنگ کړی دی ولی خانم ټول عمر د جمهوریت جنگ کړی دی مونږ په دې فخر کوو چې مونږ د پاچا خان بابا د سوچ او د فکر بچی او د هغې د وراثت سیاست کوو دا تسلی چاته د جمهوریت جنگ کې به که خیر ستانه قدم مخکې یم ستانه به قدم رست کړم چریم یو ډکټیټر ته نیو ښکته شوي مونږ خو د هغې خلکو پیروکار یو د چا باره کې چې حبیب جالب ویلي دي چې در غیر پر همیشه تمہیں سر جھکائے دیکھا کوئی ایسا تاغ سجدہ میرے نام پہ نہیں ہے کسی سنگ دل کے در پہ میرا سر نہ جھک سکے گا میرا سر نہیں رہے گا مجھے اس کا ڈر نہیں ہے مونگ داغی پیروکاریو جگڑا صاحب ایمان تیر کے خبر ما او تاو محمود خانم دارے ناستے غم گوا دے وجی بلورم ناستے غم گوا دے سرم کلی دی خبر لا داس سٹیج تنی دی چیزے دلتا کی خکارکم ایمان تیر کے بس کروز میدان تا مون خود ارتا پا میدان کی ولاریو ابل رزم در تا ثابتا کردا تاس ایمان تیر کے روز چو وردو پی زه د دې تیرو کله نه چې مونږ اعلان کړی دی د دې پښتون من جرګې نو د هغې ورځې نه والا تر د ننه پورې چې په کومه طریقه د دې پښتون قوم که په پرنټ میډیا کې خلک دي او که په الکترانیک میډیا کې خلک دي په کومه طریقه چې دا لس دولس ورځې دوی مونږ سپورټ کړو نو زه د پارټۍ د هر یو ورکر د طرفه ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم چې دا څونه سپورټ تاسو مونږ له راکړه او دا هم تمه ده پښتانه د دې خاورې په تاسو به همدغه نه حق دی څونه چې په مونږ باندې حق دی امید دا لرو چې د دې نه پس به هم رالکه خیر وي همدغسې سپورټ راکوئ لا کیدای شي که دا تمه درنو ساتو چې دې نه یو دوه ګامه مخکې کې په دې چې دغه ځای کې ودروئ ډېره مننه ستاسو د ټولو ډېره مهرباني وکړه ده ګرانو ملګرو دلته د ټولو پښتنو شکریا چې څنګه اسفند یار خان ادا کړه دې کې قبایل ملګري دې کې زموږ سالاران او دا ټول ملګري چې سامر راغلي دا هغې ټول په دې کې شامل دي زه د ټولو ملګرو شکریا ادا کوم یو بل ته خیال کوئ دروازو ته هم خیال کوئ ځانونو ته هم خیال کوئ